خوستای وای جربا په کابل کې د پاسپورت ورکړې بهیر بیرته پایل شي او د پاکستان د ملي امنیت سلاکار سرګندونو ته افغانستان کې د طالبانو غبرګون. لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشه په موکړه تازه خو ډیر مهم خبرونو ته. د کورنیو چارو وزارت وایاندوی چې ډیر جربا په کابل کې د پاسپورت ورکړې بهیر لسره پایل شي. سید خوستی ویلی چې په پاسپورت ریاست کې رامنځته شوې تخنیکي ستونزې اوریدو ته نږدې شوې ده او په راتلونکو ورځو کې به دغه بهیر بیرته پیل شي. هغه ویلي چې څو ورځې وړاندې د کابل پاسپورت ریاست کې ځینې تخنیکي ستونزې رامنځته شوې وې چې له امله یې د پاسپورت ورکړې پروسه له خنډونو سره مخ شوې وه او وځنډېده. د ویلو ده چې پاسپورت ریاست مخکې تر دې ویلي وو چې پر کابل پاسپورت ریاست باندې د ګڼې ګوڼې مخنیوي لپاره به په پنځو لویو ښارونو کې د پاسپورت ورکونې پروسه پیل کړي، خو کله چې په ولایتونو کې دغه بهیر پیل شو په کابل کې د تخنیکي ستونزو له امله وځنډېد. او د طالبانو حکومت وایي د پاکستان حکومت او پاکستاني طالبانو ترمنځ خبرو کې دوی منځګړي دي او د هیچا سازولې نه کوي. د طالبانو ویاند او د اطلاعات او فرهنګ وزارت مرستیال ذبیح الله مجاهد زدیر رډیتو ویل دا کار د دې لپاره کوي چې سیمه کې امن راشي. موږ رښتیا هم استازولي نه کوو، موږ د پاکستاني حکومت او طالبانو ترمنځ استازیتوب کړی چې سیمه کې سوله ټینګه شي او دا د ټولو په ګټه ده. د استازولۍ خبره سمه نه ده. مجاهد دا څرګندونې وروسته تر هغې کوي چې د پاکستان د صدر اعظم د ملي امنیت سلاکار مویدی سوب ویلي له پاکستانی طالبانو سره د سولې خبرې په افغانستان کې د طالبانو د حکومت په ملاتړ پیل شوې او روانې دي. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. ښې چاره.